بسم الله الرحمن الرحيم. اسراء او معراج دي الله تعالى دي قدرتونو څخه یو لویه نخدا. ټول سنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالون کې دی. هغه په خپل کتاب کې فرمایلی: سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير. اجباره هغه ذات پاک دی چې یو شپه یې خپل بنده له مسجد الحرام څخه تر هغې لرې یعنی مسجد الاقصی پورې بوتو. د هغه یعنی محمد صلی الله علیه وسلم چاپیریال مبرکتي کړی دی چې خپلې ځینې نښانې پوی وګورو یعنی ورته وښیو. په حقیقت کې هماغه الله جل جلاله د هر څه اورېدونکی او لیدونکی دی. او زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري. او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. و بعد د اسراء او معراج سفر د خدای تعالی د مطلق قدرت د پراخوالی یو لویه نښه او معجزه ده، ځکه چې هغه د اسبابو خالق دی او هغه څه چې د دنیا خلکو په وړاندې عجیب دي خدای تعالی ته عجیبه نه ده. د الله تعالی فرمای: انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. اجباره هغه خو چې کله د یو شی اراده کوي نو د هغه کار همدومره دی چې ورته حکم وکړي چې شه او هغه کیږي. او الله جل جلاله خپل محبوب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په دې مبارک سفر کې ملاتړ وکړ تر هغه چې هغه د ځمکې څخه اسمان ته پورته کړل او سجدة المنتهى ته یې ورسولو تر څو خپل لوی نښې او خپل د قدرت لویوالی ورته ورښکاره کړي. په دې لویو آیتونو کې هغه څه شامل دي چې موږ په یو څه باندې پوهیږو او په ځینې مونږ نه پوهیږو، لکه څنګه چې رب العالمین خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مسجد الحرام څخه مسجد اقصی ته پورته کړ او بیا یې تر ټولو لوړ اسمانونو ته پورته کړ او له هغه ځایه بیا مسجد الاقصی او مسجد الحرام ته په یو شپه کې راستون کړ. دا مطلق الهي قدرت دی او بل څه نه دی. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم په هغه لوړو اسمانونو کې د الله تعالی لوی قدرتونه ولیدل چې قرآن کریم د هغه بیان مونږ ته کړی او زموږ پام ورته اړوي، لکه چې الله تعالی فرمای: سنريهم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسهم حتی یتبین لهم انه الحق. اجباره ډیر ژر به مونږ دوی ته خپل نښانې په آفاقو یعنی هیوادونو کې هم وښیو او د دوی په خپل نفسونو کې هم، تر دې پورې چې دوی ته دا خبره څرګنده شي چې دغه قرآن په رښتیا سره پر حق دی. او د دغو لویو آیتونو او نښو څخه بل هم دا دی چې الله تعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته براق تابع کړی و. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای: په براق باندې راغلم، هغه اوږد او سپین رنګ لرونکی حیوان دی او په دې کې د الله سبحانه وتعالی د قدرتونو ثبوت دی، لکه څنګه چې دا مونږ ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دلایلو او اسبابونو کې ښودلی. نو الله تعالی د دې توان درلود چې دا ټول پرته له کوم وسیلې او لامل څخه پلی کړي. او د دغه شپې د عظمت د نښو څخه بل هم د محمد صلی الله علیه وسلم لیدنه د نور انبیاو او رسولانو سره دی چې په دې سره د خدای جل جلاله د ژوندي کولو توان څرګند شو، کله چې هغوی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم لپاره ژوندي کړل او په مسجد اقصی کې د هغه شاته لمونځ وکړ او هغه د هغه چا سره ولیدل چې هغه په اوچت اسمانونو کې ول او ټول ورته ښه راغلاست ووایو او د خیر دعا یې ورته وکړه. او دا د دوی د وعده او د خدای تعالی سره د دوی د تړون پوره کول و، لکه چې الله تعالی فرمای: اجباره هغه وخت یاد کړئ چې الله له پیغمبرانو څخه وعده اخیستې وه چې نن مونږ په کتاب حکمت او پوهې سره سرلوړې کړي، سبا که تاسې ته کوم بل پیغمبر د هماغه هدایاتو رښتینی کوونکی درغې چې له مخکې څخه تاسې سره شته نو تاسې به پر هغه ایمان راوړونکې او د هغه ملاتړونکې اوسئ. په دې وینا سره الله پوښتنه وکړه: آیا تاسې دا اقرار کړی او پر دې خبره مو زما لخوا د وعدې درون مسؤلیت پر غاړه اخیستی دی؟ هغوی وویل: هو مونږ اقرار کړی دی. الله وفرمایل: ښه نو شاهدان اوسئ او زه هم له تاسې سره شاهد یم. او بله نښو څخه دا دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په اسمان کې بیت المعمور یعنی ودان کور
ودان کوری ولیده لکه چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمای نوزل ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام سره په بیت المامور کې ناستیم او کله چې هر ورځ او یزر ملایکی دې ته ننوزي نو بیرته نه راګرځي او د دې په عظمت او لویوالی او شرف باندې الله تعالی په قران کریم کې قسم خوړل لکه چې فرمای والبیت المعمور اشباره او قسم دې په ودان کور باندې او بل هم لدې جملې څخه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم رسیدل سدرۃ المنتهى دی دا د خدای تعالی له خوا زمونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عزت او کرامت ورکولو څخه دی لکه چې الله تعالی فرمای ما كذب الفؤاد ما راى افتمارونه على ما يرى ولقد راه نزله اخرى عند سدره المنتهى عندها جنه المأوى اذ يخشى السدره ما يغشى اجباره سترګو چې سولیدل زړه پاغې کې دروغ ګډ نکړل نو آیا تاسې پر هغه شی باندې ورسره شخړه کوئ چې هغه یې په سترګو ویني او په باوري ډول یو ځل بیا یې هغه یعنې جبرائیل علیه السلام د راښکته کېدو په وخت کې ولیده د سدرة المنتهى یعنې د بیرې ونې سره چې په خوا کې جنة الماوا یعنې د مؤمنانو د استرګنځي ځای دی په هغې وخت کې په صدره یعنې د بیرې پر ونه باندې غوړېدل هغه څه چې غوړېدل یعنې نورې مطلوب دی ټول سنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی او زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي د اسراء او معراج سفر زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لپاره یو ویاړو چې له ټول مصیبتونو او سختیو ازموینو او کړاوونو وروسته چې هغه ورسره مخ شو دا یو داسې سپه وه چې درد یې راحت کړ زړه یې ټینګ کړ او روح ته یې ډاډ ورکړ لکه چې الله تعالی فرمایي فإن مع الأسر یسرا إن مع الأسر یسرا ژباړه نو حقیقت دا دی چې له تنګسي سره یعنې په هر سختي سره پراختیا هم شته بې شکه له تنګسي سره پراختیا هم شته او خدای جل جلاله خپل پیغمبر ته په دې سفر کې نو پټو حقایقو او کائناتي اسرارونو خبر کړ او هغه ته یې خبر ورکړ چې هغه د خدای جل جلاله په صحبت کې دی او د هغه ضامن دی لکه چې شاعر امام البصیری وایي د شپې د یو حرم څخه بل حرم ته لاړم لکه سپوږمۍ چې په تیاره کې مزل کوي د شپې مې مزل وکړو تر څو خپل منزل ته ورسېدم او د ټولو انبیاو امامت مې وکړو او د رسولانو په وړاندې امامت مې ترسره کړ ای خدایه موږ ته د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دنیا او آخرت کې د هغه شفاعت را نصیب کړه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.